حجی په پارت 6 کې ډینامینیټر موږ سره چې کوم راځي هغه کیس 2 راځي. کیس 2 زه تاسو سره دلته ډسکس کوم چې کله په ډینامینیټر کې موږ سره پی اف ایکس دي او لاندې چې کوم دی اے ایکس پلس بی لینیر فیکټر ریپیټډ دي یا داسې یا دې په ځای موږ داسې هم لیکلی شو چې پی اف ایکس ډیوایډډ بای اے ایکس پلس بی هول سکویر. نو دا وګورئ دا دواړه چې ملټیپلای شو نو دا سکویر به پې راشي نو دا ریپیټډ دي. دې دپاره به موږ څنګه جوړو؟ دا به داسې جوړو چې دا به موږ ایکول ټو ولیکو a ډیوایډډ بای یو پیرې به اے ایکس پلس بی بیا به بی ډیوایډډ بای اے ایکس پلس بی هول سکویر. داسې به د دې دا اے او بی دی ته وایي. صحیح ده که نه؟ داسې به موږ معلومو. اوس په دې فارم کې که دې ګیون کوېسچن کې زه دا وران کم. په دې ګیون کوېسچن کې چې کوم موږ سره فرکشن ګیون دی هغه موږ داسې لیکلی شو چې ایکس سکویر پلس 5x پلس 3 ډیوایډډ بای دا ګوره فارموله ده چې a پلس b انټو a ماینس b is equal to a square minus b square. دلته کې x minus 1 دی نو x square minus 1 square will be equal to x plus 1 x minus 1. نو دا به موږ سره راشي چې x plus 1 x minus 1 او بیا د x plus 1. ګورئ تاسو که دې ځای کې خیال وکړئ دا یو x plus 1 او دا x plus 1 چې کوم دی دا به موږ سره ملټیپلای شي او دې نه به سکویر جوړ شي. ټیک ده که نه؟ نو زه دا لیکم چې x سکویر پلس 5x پلس 3 ډیوایډډ بای x ماینس 1 او دا x پلس 1 چې دوه دي نو ملټیپلای شي دا x پلس 1 هول سکویر بشي. اوس دا لینیر فیکټر دی او لینیر کې یو فیکټر داسې دی دوه چې هغه یو پرې ریپیټ شوی هم دی. ټیک ده که نه؟ نو موږ به دا ولیکو چې دا ایکول ټو یا به زه داسې ولیکم چې this implies that x square plus 5x plus 3 divided by x minus 1 into x plus 1 whole square is equal to a divided by the linear factor کوم چې linear موږ سره دی already دا به ولیکو یعنی x minus 1 بیا به ولیکو plus b بیا چې دا کوم linear repeat شوی دی دا به ولیکو x plus 1 او بیا c divided by دا غونډ سکویر دا دویم فیکټر سره د سکویر به ولیکو. ټیک ده که نه؟ نو دلته کې به زه ولیکم چې دا زه میټاو کوم یو پیرې چې x پلس 1 هول سکویر. ټیک ده؟ اوس به موږ څه کوو؟ دې له زه نوم ورکوم دا موږ سره اکویشن سټار شو او دلته کې به زه لیکم چې ملټیپلای both side by the denominator باندې یعنی x minus 1 x plus 1 whole square په دې به ډیوایډ کو. نو ګوره دا سایډ چې په دې ډیوایډ کې دا به کینسل شي بره به صرف د نامریټر پاتې شي یعنی x سکویر پلس 5x پلس 3 پاتې شو او دې سایډ ته چې ملټیپلای کوم نو ګوره یو به داسې پاتې شي او ورسره به a پاتې شي دا دواړه به کینسل شي. ټیک ده که نه؟ نو زه دلته کې اوس لیکم چې a او پاتې به څه شي دا x سکویر والا x پلس 1 هول سکویر. ها نیکسٹ چې زه د سره زه دا ملټیپلای کوم نو دا x پلس 1 به یو کینسل شي دا x پلس 1 او x ماینس 1 او دا b به پاتې شي نو دلته به راشي پلس b x ماینس 1 یو پیر x پلس 1. صحیح شو؟ بیا چې د سی سره کوم دا سکویر والا ټرم به دې سره کینسل شي او دا x ماینس 1 به پاتې شي c ټایم x ماینس 1 c ټایم دلته کې داسې دی. ها اوس دا چې کوم لیکل موږ بره کړي دي دا به زه وران کړم میټاو به کړم یو به دا میټاو کړم دا به میټاو کړم او ورسره به دا میټاو کړم. ها دې ځای پورې پوه شوئ؟ اوس دا ملټیپلیکیشن دی ساده دې ځای کې خو x سکویر پلس 5x
پلس 3 په خپل ځای. او دا ګوره فارموله ده، تاسو ته زه دل طرف کې دا کار کوم، دا تاسو یاد ساتئ چې x پلس 1 هول سکویر چې کوم دی دا برابر دی د x سکویر پلس 2x پلس 1. نو دې ځای کې به زه ولیکم چې a to x سکویر پلس 2x پلس 1 او دلته کې به راشي b او دلته کې دا ګوره دا فارموله ده دا یو. نو دې نه به راشي x سکویر ماینس 1 او پلس دې نه به راشي cx ماینس c. نو لږ به دا نورم سمپلیفای کوي. نو ګورئ دا پیلنی خو په خپل ځای x سکویر پلس 5x پلس 3 is equal to a سکویر پلس 2ax پلس a. دا a ما د x سکویر سره ملټیپلای کړو ax سکویر ته راغی، دا a ما د 2x سره ملټیپلای کړو 2ax او د 1 سره چې ملټیپلای کوم نو جست a. Similarly bx square minus b plus cx minus c. اوس به موږ څه کوو، موږ به ګروپینګ وکړو، یعنی ټول هغه ټرمونه به موږ یو ځای ولیکو چې کم کې سکویر وي، دا سکویر او دا سکویر. ټول هغه به یو ځای ولیکو چې کم کې صرف ساده ایکس وي، دا او دا. او ټول هغه ټرمونه به یو ځای ولیکو کم چې صرف داسې لږه هغه پکې نه وي. نو دا ما بیل بیل کلر ته تاو کړو. دا به زه اوس یو ځای ولیکم، نو ایکس سکویر پلس 5x پلس 3 از اکول ټو ګوره ax سکویر بیا دلته کې دی bx سکویر پلس bx سکویر بیا چې دا کم کې صرف x دی دا 2ax او بیا دی cx پلس cx او بیا چې کم کې دا ساده ټرمونه دي یعنی ماینس a ماینس b ماینس c ماینس a ماینس a ماینس b ماینس c. ټیک دی جی. اوس د دې دواړو نه زه کامن اخیستی شم x سکویر. نو ګورئ x سکویر پلس 5x پلس 3 خو په خپل ځای، دې نه چې زه x سکویر کامن واخلم نو a پلس b به پاتې شي او دې دواړو نه زه اخیستی شم x کامن، نو چې x دې کامن واخلم 2a پلس c به پاتې شي اور دا بل هم ماینس a ماینس b ماینس c داسې دی. اوس سټپ څه دی؟ کمپیرنګ کویفیشنټ دی. کمپیرنګ کویفیشنټ. نو ګوره دلته د x سکویر کویفیشنټ دی 1 او دلته کې د x سکویر کویفیشنټ دی دا x سکویر ما کامن اخیستی کویفیشنټ دی a پلس b. نو د دې دا مطلب دی چې a پلس b چې کوم دی دا د 1 برابر دی. سیمیلرلی دلته کې د x کویفیشنټ دی 5 دا وګورئ او دلته کې د x کویفیشنټ دی 2a پلس c. نو د دې دا مطلب دی چې 2a پلس c دا چې کوم دی دا 5 دی او دا ماینس a ماینس b ماینس c چې کوم دی دا 3 دی. نو دلته به زه ولیکم چې ماینس a ماینس b ماینس c از اکول ټو 3. د دې درې ایکویشنو نه اوس موږ سره رایسته څه دي؟ صرف او صرف رایسته دي موږ سره a b c. نو ګوره که زه دا ایکویشن له 1 نوم ورکړم، دې له زه 2 نوم ورکړم او دې له زه 3 نوم ورکړم او زه 1 او 2 جمع کوم. ګوره add equation 1 and 2. نو a plus b is equal to 1 او 2a plus c is equal to 5. نو چې دا زه جمع کوم 3a بشي plus b plus c is equal to 6 او دې سره زه add کوم equation 3. دلته کې زه ولیکم minus a minus b minus c is equal to 3. دلته کې ځکه چې adding 3 ریزن مې مو سره ولیکه چې دې کې زه څه شی کوم third number equation add کوم 1 2 3. ټیک ده که دا مې ورسره اډ کړه. ښه نو ګورئ دا به کینسل شي دا به کینسل شي او د دې نه به راشي 2a is equal to 9 یا a is equal to 9 divided by 2. یو ویلیو راووته. اوس دا به موږ په دې equation 1 کې واچو، دې نه به موږ سره b راوځي. نو دلته به زه ولیکم چې put in equation 1. نو چې equation 1 کې زه put کما نو دا به راشي 9 divided by 2 plus b is equal to 1. دا به زه دې خوا راوړم.
نو نور ورک به زه دلته وکړم چې دا ځای موږ سره بچ شي. بي به موږ سره راشي 1 minus 9 divided by 2. دې ځای کې زه 1 لیکلی شم لاندې، نو د دې به LCM موږ سره 2 راشي. 2 چې په 1 ډیوایډ کې، نو دې نه به راشي موږ سره 2 او بره ملټیپلای کړو. This is again 2 minus 9 او دې نه به راشي minus 7 divided by 2، یعنی B موږ سره رالو minus 7 divided by 2. دا شو. اوس به دا A B C یا په دې کې واچو یا به په دې کې واچو. نو زه دلته کې د دې A په ځای دا ویلیو دې ځای کې اچوم. لکه put A is equal to 9 divided by 2 in equation 2. نو 2 equation 2 کې ګورو 2 دی، A په ځای به موږ واچو 9 divided by 2 plus C is equal to 5. دا 2 2 به کینسل شي. 9 plus C is equal to 5 به راشي او دا به خو واړو نو ماینس به شي. C is equal to minus yeah 5 divided by 5 minus 9 او 5 minus 9 نه راځي minus 4. A B C ویلیو موږ سره رالی. دا A B C ویلیو به موږ په equation star کې واچو. دا موږ سره equation star دی. دا زه کاپی کوم. چې دا ما دلته کاپی کو او اوس په دې کې زه د A B C په ځای هغه ویلیو واچوم چې کومې ریکوایرډ دي. سی په ځای به ماینس 4 پکې واچو، نو دا شو ماینس 4. A په ځای به 9 ډیوایډ بای 2 واچو او B په ځای به موږ سره څه ویلیو راغل د ماینس 7 ډیوایډ بای 2 ماینس 7 ډیوایډ بای 2. نو دا د دې انسر دی. که بوک کې دا انسر داسې لیکل شوی چې 9 divided by 2 times x minus 1 plus minus 7 divided by 2 times x plus 1 او دلته کې به minus 4 divided by x plus 1 whole square. نو دا انسر هم کېدی شي، دا هم کېدی شي. کوم یو ستاسو خوښه وي، ستاسو کوم ځای کې پرېږدئ، نو دا ټیک دی.